نن په ارټک جیل کې د عمران خان سره د بوش د بی بی ملاقات وشو. د ملاقات په دوران کې بوش د بی بی ورته د امر ماشوم په باره کې ټولې خبرې کړې. ټول حال یې ورته ویلی دی چې عمران خان رنګ تک سور شو، ډېر اوږد تفصیلی وکړلو، اسمان ته یې وکتل چې ای ربه ته دا ټول ظلم هر څه وینې، او زه په جیل کې یم، زه ډېر زیات کمزوری یم، زه د جیل نه هېڅ هم شم کولی، ای ربه ته د عوامو باندې رحم وکړلی. او بیا یې ورته دا خبره هم کړې ده چې یاره ما دغه اواز وروره سوا ته څوک چې دغه ظلمونه کوي چې ما سره کاکاو هر څه سره وکړو، خو ما د عوامو سره ظلم ما کوي، ما یې تخت قوم د بچو سره ظلمونه ما کوو. او په آخر کې ډېر یو ښه پیغام ټول قوم ته، ټول عوام ته رالېږلی دی عمران خان، چې بوس بي بي ته ویلي چې ما پیغام ټول قوم ته ورسوو. نو ملګرو، ډېر یو ښه پیغام یې رالېږلی دی عمران خان د جیل نه، دغه ټول پیغام زه تاسو سره شیر کوم. ډېر اهم پیغام دی، تاسو دا ویډیو مخکې د ملګرو سره شیر کړئ چې ټول ملګري خبر شي. ملګرو، کله چې د عمران خان سره د بوشت بی بی نن په اټک جیل کې ملاقات وشو، نو بوشت بی بی دا خبره وکړه چې تا ټیکټ هولډر عباد فاروق چې کوم دی په هغه باندې دغه کیس ور واچولو، چې یاره دا په 9 مئی واقعیت کې دا ملوث دی. بیا د هغې نه بعضې کوم دي د تا ټیکټ هولډر عباد فاروق په کور باندې چاپی شروع شو، داسې چاپی شروع شو چې دوی په کور باندې پولیس پر تلل، او هلته وي حرکتونه کول، او چغې وي والې په کور کې، په زنانه باندې، په ماشومانو باندې، چې تشو عباد فاروق و هغه چې کوم دی هغه مجرم دی، او په باندې 9 مئی واقعیت کیس دی. نو عباد فاروق چې کوم دی هغه په موخه په کور کې و نه، دغه وجه نه په روزانه چاپی لګېدلې، روزانه وي په کور کې، په ورځ کې دوی پر درې پر هم چپاو لګېدا. نو دغه ماشومان چې کوم دي دا وي هم یې راول د ټوپک او رکتونه وي پکول د عباد فاروق د بچو. په آخر کې د حد خبره راغله چې پولیسو چپاو وواله، په کور کې رکتونه او چغې واغه او زنانه عزت کاوه. نو دغه وجه نه چې کوم دی دغه چاپو د وجه نه د عباد فاروق یو ورکوټه بچای چې عمار نوم یې دی، هغه عمار چې کوم دی هغه ذهني تار شو، هغه ذهني بیمار شو، او د هغې نه بعد هغه عمار فاروق چې کوم دی هغه یې په هسپتال کې واچولو. په هسپتال کې واچولو په دغه دوران کې د عمار والد صاحب چې کوم دی عباد فاروق هغه گرفتار شو، پولیسو گرفتار کړو. چې کله هغه پولیسو گرفتار کړو، دغه عمار وي بار بار چغې والې چېرې مالا پلار راولو، ما سره خپل پلار مې لاو کړو، زه خپل پلار غاړم. نو ډاکټرانو چې کوم دی د عمار فاروق چې کوم دی هغه علاج شروع کړه، خو ډاکټرانو دا خبره وکړه چې په دغه ماشوم باندې تر اوسه پورې 26 لک روپۍ ولګېدې. دغه ماشوم علاج ممکن دی، خو علاج نه چې کوم دی کنه زیات علاج چې کوم دی اته پلار د چې هغه پلار یې راشي، دغه امر ماشوم سره ملاو شي، ځکه چې امر ماشوم ډېر زیات جوړي، او هر وخت چې کوم دی د هغه په سوچ کې، هغه په ذهن کې صرف خپل پلار یې ناست وي، او هغه خپل پلار غواړي. نو موږ تاسو له پرچا ډیکو ډیکلې ته کوو په هسپتال پرچا باندې، چې یار دغه ماشوم ته د خپل پلار ضرورت دی، او هغه ویله صرف دومره راولو چې د بچي سره 10 منټه 20 منټه نیمه ګنټه ملاو شي، او د بچي دماغ لږ په قرار شي، ولږ سکون ته ملاو شي. خو چې کله پولیسو ته اپیل وکړ، نو پولیسو سره دا خبره ونه منله. بیا داسې کار وشو چې دغه ماشوم چې کوم دی ورځ ته ورځ خرابېده. بیا پولیسو چې کوم دی د امر ماشوم پلار ته عباد فاروق ته دا خبره په جیل کې وکړه چې یاره ته چې کوم دی په 9 مئی واقعاتو چې کوم کیس دی هغه ټول الزام په عمران خان باندې ولګوه، چې یاره په 9 مئی واقعات کې عمران خان چې کوم دی هغه ملوث دی. نو بیا داسې کار وشو چې دغه ته وویل چې نه، زه دغه کار بالکل نشم کوای، عباد فاروق ته چې دا الزام په عمران خان نشم لګولی. ته وویل کنه چې شبه پیچګي پاتې پره کینه، بیا بچه په سپاتال کې دی، او هغه ته خطر دی، هغه به مړ شي. دوی ټول چې څه بچونه هم په ویر تیریم، ما سر وینځل زه عمران خان لپاره هر قسم قرباني ته تیار یم، زه په خپل سر نه هم تیرم، نه په عمران خان الزام ولګم، او نه به عمران خان پارٹی چې کوم دی پریم. خبره ده حد ته ورسېده چې بچه په سپاتال کې ورس تورزه په خرابېدو شو. بیا خبره ده حد لا راغله چې اسپاتال لا ډاکټرانو لا کسان راغلل، او دن کې ویر کړو ته ویل چې یاره دغه امر ماشوم علاج ما کوو، دغه ډسچارج په هسپتال نه، ځکه چې د پلار پیټي پټین په کې دی په عمران خان باندې الزام نه لګوي، په دا وجه باندې مونږ د پلار له تخصص سزا ورکوو. نو ډاکټرانو چې کوم دی بیا د امر ماشوم چې کوم تر اخر سره رابطه وکړه چې راشه تاسو ماشوم مونږ ډسچارج کړو دا پورته بوزا. نو هغه ته یی د امر تر چې سلام ډسچارج کړو په خبره ډسچارج کړو پیسو کم ما یو علاج نه کوو. ډاکټرانو ټول چې پیسو څه کم نه وو تاسو طرفه پیسې پوره ملاوي دي، او علاج هم ممکن خو مونږ له یو داسې کاس دمکی را کله چې هغه مونږ تاسو ته نشو وغسته، او دغه ماشوم علاج اوس په یو هسپتال کې هم نشي کېدای، ځکه چې دا د اختصاص په خدو هغه ویلي چې د علاج په یو هسپتال کې هم نکېږي. نو هغه ډسچارج کړو چې هغه په کور کې وفات شو. نو عمران خان چې دا ټول واقعیا بیان کړه، عمران خان ډېر زړه جوړه شو. عمران خان دا خبره بوشت بي بي ته وکړه چې ته څه کار وکړه، چې ته دا خبره ورورسوه چې یاره د ما د قوم سره، د ما د قوم د بچو سره ظلم زیاتی ما کو، که ما سره هر څه کوو کوو، خو د ما د قوم د بچو سره ظلم زیاتی ما کوو.
لو بيا بوش دي بيبي وتدخل بروبرا تصلح وفجير تتخلت سلوك دي وشوية تصلح وتزلم ده تاني وشوية عمران خان موسكاي شو بيقول لي جيار ازا هر قسم تكليف هم برداش كواش مع الافاق مالا دمرا تفكرة كده راي جزا هر قسم تكليف برداش كواش مع وزبا خبال زانيام تخاليس بخبال قام عندي مصر سر بدي خبال قام دي خبال ملك تغي خاوري غام دي فجير كي نور ايت خبرا نشتا او بخيري كي ويتوه جي داغا پیغام دي قام تاورا سو جي انشالله هر قسم قرباني ترزا هم تيار شم او تاسو هم تيار وشو وسو انشالله جي داغا جنگ وي مونگو تو اخيري جيت وي جي کم دي داودي مونگو وي تغ ظلم ناوي تغ جبر لامي انشالله جي داغا قام جي کم دي دي بچو جي کم قام کم خلق دي خپل ځان خیال نه ساتي نو هغه هیڅ کله خپل تقدیر نشي بدلوي د هغو تقدیر الله پاک نه بدلوي نو ډېر یو ښه پیغام یې چې کوم دی ټول قوم ته رارسولی ملګرو تاسې هم مخکې ټولو ملګرو سره شیر کړئ ډېره مننه شکریه والسلام.